ورحمة الله وبركاته. ګرانو پښتنو یو ځل بیا در باندې سلام مې خو جواب تر ما راورسوئ. السلام علیکم ورحمة الله. ماشاءالله ماشاءالله الله پاک مو تل خوشاله او آباد او بریالي ساته او دې خاورې همیش بریالي زیږولي دي او دلته چې کوم پښتانه راغونډ شوي دي نو زه خو د رب نه دعا کوم چې خدایا په جنت کې هم دغسې یو ځای کې چې موږ درته شعرونه وایو او تاسو راته واه واه کوئ. څو شعره ویمه بې ادبي دې معاف وي چې څه وویم چې څنګه شوله تېره زمانه څه وویم چې څنګه شوله تېره زمانه زه به پکې پروت وم د ساقي په میخانه او دومره یې عادي کړم چې مور را باندې پویه ده اوس د کوره وځم د جومات په بهانه. ډېره مننه. څو شعرونه ویمه وایي ته خبرې چې په چا باندې مین یمه زه د یار وفا باندې مین یمه زلفی ولول په اوږو باندې دي زه داسې ښکلا باندې مین یمه او شیخه یو ګناه زمانه شوې ده او شیخه یو ګناه باندې مین یمه او شیخه زما مور زما جنت جنت شیخه زما مور زما جنت جنت زه د مور خندا باندې مین یمه. مننه. او زه د مجنون مینې ته سلام کوم تراب صاحب زه د مجنون مینې ته سلام کوم ویل به یې لیلا باندې مین یمه او زه کار او مزدوري کوم بېوسه یم زه ځکه په دنیا باندې مین یمه او زه په تصوف د دې توبه کړمه زه په تصوف د دې توبه کړم او زه د سواد صفا باندې مین یمه او واو د ولایت مقام موندلی شي فی وایي فنا باندې مین یمه او زار دې له قدرت ذوالجلاله شم چې ستا په مصطفی باندې مین یمه. او آخري شعر وایي ما قربان ملنګ پسې دنیا ګرځي او زه قربان په تا باندې مین یمه. څو نوي شعرونه مې راوړي دي او کو ترنم کو مشره دا شعرونه دي تاسو ته ډالۍ وي وایي چې د خپل حق خبره کومه نو ما ولې وجني چې د خپل حق خبره کومه نو ما ولې وجني او پښتونه تا ورته یادومه نو ما ولې وجني چې د خپل حق خبره کومه نو ما ولې وجني پښتونه تا ورته یادومه نو ما ولې وجني او پښتون لالی مې د غفلت په خوب د دی بابا زه یې د خوبه راویښومه نو ما ولې وجني. مننه. وای د لر او بر پښتون افغان یم بیلیږم نه د لر او بر پښتون افغان یم بیلیږم نه پښتونستان ناره لګوم نو ما ولې وجني. مننه. د لر او بر پښتون افغان یم بیلیږم نه پښتونستان ناره لګوم نو ما ولې وجني او زما د پلار نیکه وطن دی زه یې څنګه پرېږدم زما د پلار نیکه وطن دی زه یې څنګه پرېږدم او چې خپل وطن ترېنه بیلومه نو ما ولې وجني. مننه. او د ده په لار نظم مننه زما د پلار نیکه وطن دی زه یې څنګه پرېږدم او چې خپل وطن ترېنه بیلومه نو ما ولې وجني او د ده په لار نظم او دی نه منم خلکه واورئ د وطن غل در ښکاره کومه نو ما ولې وجني. مننه.
دا وایي چې مننه د ده په لار نه ځم او دی نه منم خلکه واورئ د وطن غل در ښکاره کومه نو ما ولې وژني او قربان ملنګ د بغاوت او د نفرت په کرښو د مینې امن رنګ خورومه نو ما ولې وژني یار مننه ښه قربان ملنګ د بغاوت او د نفرت په کرښو د مینې امن رنګ خورومه نو ما ولې وژني دا یو څو شعره ویمه ملګري وایي بیا به دې ترنم ته راغواړم خو لکه دا څو شعرونه بیا ډالۍ وایي چې جونه مې ځوانۍ پسې ارمان کوي مرګ د زلمیتوب را باندې راوله خدایه د مور مینې ته مې زړه کېږي خدایه ماشومتوب را باندې راوله او عشق د منصور غوندې په دار مې کا عشق لیونتوب را باندې راوله عشق د منصور غوندې په دار مې کا عشق لیونتوب را باندې راوله او داسې مې اوده که چې بیا ویښ نشم داسې مې اوده که چې بیا ویښ نشم داسې د مرګ خوب را باندې راوله او د آخري دوه درې شعره ویمه ترنم به بیا کو شعرونه دي چې پښتون لا امن نشته په دې خپل پښتونستان ارمان دی ارمان دا ولې پښتانه شي پردي جنگ کې شهیدان ارمان دی ارمان چې مشر مې سړی وی چې دې وطن کې ځای وی نو ولې به مرګی وی چې مشر مې سړی وی چې دې وطن کې ځای وی نو ولې به مرګی وی نو ولې پښتانه به در په درو په جهان ارمان دی ارمان او بیا وایي چې د مور د سره ګل ځي د خور پسې ګوګل ځي و خدایه چې پیدل ځي په تورو غرونو اوړي ځي وطن نه مې ځوانان ارمان دی ارمان دا ولې پښتانه شي پردي جنگ کې شهیدان ارمان دی ارمان او خیبره خوښ مې ډېرې قسم دی که مې هېرې زړګي نه مې چاپېرې ما نه پرېږدي په تا کې دا تور مخي پنجابیان مننه خیبره خوښ مې ډېرې قسم دی که مې هېرې زړګي نه مې چاپېرې و ما نه پرېږدي په تا کې دا تور مخي پنجابیان ارمان دی ارمان او قربان یم ملنګ قربان یم ملنګ کوم به پتا ننګ او زه نه یم بې ننګ په دې خاوره قربان شول ګیلمن او باچا خان ارمان دی ارمان ارمان دی ارمان قربان یم ملنګ کوم به پتا ننګ زه نه یم بې ننګ په دې خاوره قربان شول ګیلمن او باچا خان ارمان دی ارمان ډېره مننه ستاسو د اورېدو یو جهان مننه